دا دی مجاهدین رانه وتلو وسه دی تیاری ولاړ دی هوای میدان کې یو فعلا ان شاء الله هیڅ مشکل نشته ما شاء الله الحمد لله مقابل میدان الحمد لله مقابل ما شاء الله الحمد لله حاجی مولوی صاحب دا مجاهدین څه پیغام لري مجاهدین کوم پیغام داري چې ټکان مکه وي تیاری ماري د څه خراب نه زده ګرځي د مسلمانان تیاری دی الله پاک غار ختم کړي الحمدلله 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 دا حاجی مبارک مولوی صاحب د حکمت مولوی صاحب د هوای میدان مسول ده مولوی صاحب ته څه پیغام لري عوام ته مجاهدین ته عوام ته مجاهدین ته زما دا پیغام دی چې دوی دې ټکان نه کوي دا خوشحالي دی په منځو د الله تعالی په عبادت په دې سره ولمانځي او عوام ته مو دا پیغام دی چې نور راشي خپل وطن او مشر همکار اوسي او خپل ملک د شرعي نظام په جزاك الله حجي مولوي صاحب خير وسلام ان شاء الله نو دا دی وصل الحمد لله مونږ تقریبا د شپې یو بجې د کوڅو بجې دي او په دې حنا ډول بس مجاهدین الحمد لله نو